ختم جی او دای مران دی چې ور سره رو د بټن عمره سامان دی خپل انت درې خزلاړی کورې وران دی دا د سره بس کوو یاره د سره بس کوو د لو سلورم واده کوو یا به ورته هم کاته کوو او هم نور پرې واته کوو یعنی دا د بوکی کار ور سره نه کوو رمنجن خان زمونږ ځان دی او سرمز غونتې راغلی غلی سرمز غونتې ملنګ انسان دی زوبت پانی جهان دی گز او میدان دی منجن خان دی وی پړې سار مان دی د یارانو یار دی قدرې پکار دی ښه ځوان دی زمونږ پیدبار دی پروام نشته که سرمز ور سره غار غار دی دعا سلام ورته بار بار دی ان کے خان دے عرض مونگا زان دے خود اخر زمانی مسلمان دے دے خلق و سر نفس و شیطان دے چھ دا سی زوان نسو کا ویزان دے دا غشتا کارن نمران دے اسپندیار خان اسپندیار دے اگا خو میرتے چھ دا یاران و یار دے قدر پکار دے و بس زمون خود ایمان مرگ تے انتظار دے دنیا کی خش مینا محبت پیار دے بل ازارول غٹ ازار دے رورا خان جاوید زادہ خان دے تا سوگوری دا پاکستان نوجوان دے کلمہ ویل دا مسلمان دے پالا را گلنو چاچے عبدالجاوید خان پی روان دے زوبت پانی جہان دے سرمز دی سرک مہمان دے خدا در توی مچے دے رور زان زمونگا زان دے کاس چے پدا گا سٹ دے وے چے پک مہمران دے دا چایار دوست کار خو پی روان دے زما خور تا سلام دے گز و میدان دے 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 وی پڑی سارمان دے کپورا منکو دا دے رور لاس و زما دا گروان دے او بیام در توی مینا محبت پکار دے مینا چے پکی نیغا سڑے حیوان دے رور نمیزان قربان دے زما بیام دا تا دا یارانو تا سلام دے خوپدی می دی او خپا نیم خوپدی می دی خفگان دی چی سرمز خومس نده یو عجیز انسان دی عبدالخالد خان سر پر سیٹ روان دی گز و میدان دی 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 اوی پڑیر سارمان دی زوبت پانی جهان دی دنیا کر سڑے میمان دی او مون خلکو سر خودی دیم تخلاص کی چی دا کم نفس و شیطان دی دا دغا وجه زمون کار لگران دی او پاتی شو دا غداغی مور نو آغی سر چر سنگا سامان دی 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 والا کزا مون گرمان دی خو عبدالخالد خان تا سپیشل دعا سلام دی ذوالفقار نو می دے رور می دے بہر دے مسافر ذوالفقار دے ذوالفقار دا قدر دے پکار دے دعا سلام در تا بار بار دے دنیا کے ہر یو مسافر دے رورا خوب از دا کاتا دا سیدا چی سوک مخ کی سوک رست تو لین لگ پشمار دے خو سرمز گورے کد از رو بیمار دے تا دے دعا سلام بار بار دے دا سو مسافر و نظار دے یو اسری سلیم و رحمان دے یو سلیم و رحمان دے غمز منگزان دے رور دے مسلمان دے زوبت پانی جہان دے سپیشل ور تا سلام دے نو اللہ چی دے با مس خبر کی دا حالا برابر کی دا غز یہ دے منجن چی دے نن علی شاہ سروادو شلو نن وادو دا وګوره شروانی مچول وره دنن وادو سرمز داسې وچ پوي خو دو دته واده کې څنګه نه وو ما سم ورته ویل چې منجن ماما او واده ول خوشاله کار مونږ کو ایسا خان تا سلام دے سحر و ما خان دے زبت پانی جہان دے ایسا خان اڈرو کا پڑھ دے ار سارمان دے ممبری خو یو معمولی او دوی خو تاسو دا پار زکا یو لوی بیان دے چستاسو لخدے در کڑے یو دا سے شان دے چی دا وامو لین در باندی روان دے دا پاکستان مستقبل دے رو یو رنا دے یو نوجوان دے زمان ور تا ممبر سے تا دعا سلام دے او دس رخوا کی منجن خان دے آسمان سے در سر ارمان دے خصوص حکومت دے عمران دے در پیش پلستر شے گران دے خو زمون در تا دعا سلام دے عوام تم دا پیغام دے چور تا دعا کوئی دو دریٹ کی سیوا کوئی او خان سر صلاح کوئی ٹک والا تم نوجوانان سے یو میسج ورکا رورا چې دا اوسنی کم نوجوانان دی یو مونږ په سلې مزه کې چې جمعه ته ذکر فکر لروان دی یاد مونږ ته دی دی ولی چې زار دینه مړه داسې ځوانان دي زوبت پانی جهان دي د اوسنې چې کم نوجوان دي کشتکار خدا نه خاص توران دي خدای دی ودان ساتي زمون ورته سلام دي ډیر مننه او خوشاله اوسې مننه چې بار یې کدننه